बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। दा जनाब बिल्कुल मोटरवे टूल प्लाजा इंटरचेंज बिल्कुल इंटरचेंज दे खुले के जनाब चरा शता सो गोरे जी दा खोर दे पापा नि मली दी नो 10 से ते जोड़ करे दा महामा खागा इंटरचेंज करी और दा जी दा खोर दे दा मीटर भी ने बिल्कुल दा बाद है मेंस के दा गोरे कोरोना जुड़ीगी बिल्कुल दा बाद है मेंस के बिजली मीटर दा दा दो पांच मली दी खुले का 10 मली दा खोर नो कयो सड़ी हुई چې دوونه یو نو په خلا هغه دوه کمرو کې ګدارو کې لکه پنځ دی غړې پنځه غړې په یوه ټاله لار دی ان پمپ لګېدلې بجلی مې را تاو خولې دا پنځه مالې دا غوړه دا پلرې مې لري لګېدلې دا غنې نه جوړ او دا پنځه مالې جوړ کړې ده دا ګورې دي کې دا دوه کمرې دي دا پکې واشروم دی د غلطي کور دغه پکې غټه برانډه ده ساریو غیر هم ساتلې شي او عام استعمال لپاره هم ټیک ده کمرې د تخیو خو په لوړه ټیک ټاک دا ځای بالکل مکمل د سیلاب نه د مسایلو نه بالکل پاک تیره موټر وے 400 دا ټول پلازا چې دا پی خبر نه چرا کوزیږي او اسلام آباد ته چخیږي بالکل پتا قزه کې دی جناب دا او وګورئ چې دا کمره د ټایرن چوکا په لګیدل خو ټیک ټاک کار دی پلیستری خو ټیک ټاک کار شوی دی خو او کول ځای دی انتقال قبضه په لاس انتقال جس کا دے جی راوش ہے پیمنٹ پاؤ کے پیسے بجی وار کے اور چکم بقایا دا انتقال سرولز ریگولیشن دیا غبر سرو کی لار بشی کو تبر تو لگی جنہوں نے پیسے انتقال در تک کنفرم کی نو زیب ہوتا جی در کی مخ کے اور انتقال پیسے بدلا آغا بقایا چکم دیا غبر تاسو وار کے تا چک نیسا تھا کہ جی دا علاقہ را جی دا موٹر وے انٹرچینج چکم دے یو انٹرچینج اخوا تھا دا نیسا تھے طرح پہ تارے یو جناب یو چکم دے دا 400 نہ چکل ہے جی اور اسلام آباد تا موٹر وے تخی جائے یا پیخاور نہ راکوزی گیا نو دے سر بالکل فری گٹ فیر کری موٹر وے سر بالکل کھلے کری 20 لاکھ روپے پیکس ریٹ تھے 20 لاکھ کے 20 پیسے ہم کمی نشتا 20 لاکھ پیکس ریٹ تھے دا لس مالے کور دے دا پانچ مالے جوڑ دے اور پانچ مالے نہیں جوڑ ٹھیک ٹھاک دے اور بہترین دے دو کسان ہیں ہم اگشتے جی پشل لاکھ روپوں کے شل پیسے ہم کمی نہیں پیکس ریٹ تھے جو سو کم والے نمبر پہ دا مالک ڈائریکٹ اچھو اور ڈائریکٹ مالک ساتھ سرابے تک اولش